السلام علیکم وخت مو په خیر له کنهار ژوندون څخه د دې سات لنډ اورستي خبرونه ته شداغلاست ویاند بریالی پیسې مسولین وای چې په زابل کې د جنای پیښو کچه خورا کم شوې ده د زابل ولایت امنیه کمانډانی وای چې په دې ولایت کې د جنای جرمونو کچه مخ په چیچدو روانه ده چې په تیره میاشت کې یو شمیر قضیې یې درلودې چې په تړاو یې لسګونه کسان تر نیول کېدو وروسته عدلیه او قضایي ادارو ته ور پیژندل شوي دي د جنایي پیښو پر وړاندې د مبارزې مدیریت وایي چې په خپله برخه کې به خپلې هڅې همداسې ګړندۍ وساتي د دې ولایت اوسېدونکي هم له امنیتي ځواکونو خوشي شي چې پر وخت د مجرمونو د نیولو هڅې کوي سبا دوشنبه ازبکستان د افغانستان په اړه د یو نړیوال کنفرانس کوربه دی د اسلامي امارت حکومت وایي د افغانستان په اړه د ازبکستان په ناسته کې د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر امیر خان متکی په مشرۍ یو لوړپوړی پلاوی دغه هیواد ته روان شوی دی د اسلامي امارت د حکومت مرستیال ویاند بلال کریمی رسنۍ ته وویل چې دغه پلاوی به په کنفرانس کې د بېلابېلو مسایلو او د افغانستان د اړتیاو په اړه له ګډونوالو سره خپلې خبرې شریکې کړې په دې کنفرانس کې د کوربا ازبکستان او افغانستان په ګډون د شلو هیوادونو استازي برخه لري اندی رسنۍ ویل چې د افغانستان په اړه د امنیت او اقتصادي پیاوړتیا په دې نړیوال کنفرانس کې د هند یو پلاوی هم ګډون کوي له دې وړاندې پاکستان هم تایید کړی و چې د افغانستان په اړه د ازبکستان په کنفرانس کې برخه اخلي کانفرنس د ازبکستان په مرکز تاشکند کې سبا پیلېږي او بل سبا به هم دوام وکړي د اسلامي امارات حکومت له ایران څخه 350,000 ټنه نفتي مواد واردوي د اسلامي امارات د حکومت یو ګډ پلاوی په همدې هدف ایران ته تللی او هلته یې د شنبه په ورځ د ایران له یوه ځانګړي سهامي شرکت سره د نفتي موادو د پیرلو تړون لاسلیک کړي د اسلامي امارات د حکومت د مالیه وزارت په اعلامیه کې راغلي چې د دغه نفتي موادو د رالېږدولو بهیر به په څو لنډو ورځو کې پیل سي د تیلو د پیر هدف په بازارونو کې د تیلو د بیو کنټرول او ټیټول یاد شوي دي د سوداګرۍ او صنایعو خونی د نفتي موادو د کمیټې د راپور په اساس یو لیټر پټرول په شاوخوا 90 افغانۍ او ډیزل 140 افغانۍ پلورل کیږي او په وروستیو کې دا لرو چې د ایران د دولتي رسنیو په وینا لږ تر لږه 21 کسان پرون په جنوبي ولایت پارس کې چې له وچکالۍ سره مخامخ دي د سیلابونو په پایله کې مړه شوي دي سیمه ییزو چارواکو ویلي چې د سختو بارانونو او د رودبال سیند د اوبو د کچې د لوړېدو په خاطر د مرکزي ښار استهبان په شمول څو ښارونو او کلو کې سخت سیلابونه راوتلي دي د استبهان ولسوال یوسف کارګر وایي چې ژغورنی ډلو 55 کسان ژغورلی چې په دغه ناڅاپه سیلابونو کې اوبه وړي وه خو لږ تر لږه 6 کسان نادراکه دي په 2019 کال کې د ایران په جنوب کې سخت سیلاب لږ تر لږه 6 کسان وژلي او 2 میلیارد ډالر ډیر زیان یې اړولی دي د 2018 کال په مارچ میاشت کې په پارس ولایت کې ناڅاپه سیلاب څلور څلوېښت کسان مړه کړي وه له کندهار ژوندون څخه د دې سات لنډ خبرونه همدلته پای ته رسېږي هر چیرې چې یاست بریالي اوسئ